لکه دود لکه سایه راپورته کېږم لکه دود لکه سایه راپورته کېږم له خپل زړه لکه لمبه راپورته کېږم لکه دود لکه سایه راپورته کېږم له خپل زړه لکه لمبه راپورته کېږم لکه ستوری به مې غورځوي حالات خو لکه ستوری به مې غورځوي حالات خو تسکین صاحب لکه ستوری به مې غورځوي حالات خو لکه لمر به همیشه راپورته کېږم او مننه لکه ستوری به مې غورځوي حالات خو لکه لمر به همیشه راپورته کېږم آرام پروت یمه د خاورو شبستان کې آرام پروت یمه د خاورو شبستان کې چې برپا شي تماشه راپورته کېږم او کوم خوبونه دي چې نه مې خوري دننه کوم خوبونه دي چې نه مې خوري دننه هر سهار ذره ذره راپورته کېږم او حیراني مې د لیدو وي ستا په نشتون حیراني مې د لیدو وي ستا په نشتون کله کله نیمه شپه راپورته کېږم او چاره سازو د دې بله چاره نشته چاره سازو د دې بله چاره نشته او په رنګ یم په نشه راپورته کېږم مننه یو بل غزل دی ټول اهل ذوق ملګري ناز دي دوی ته دې نظر وي تازه شعر دی دا چېرته مې نه دی خپور کړی خواهشات له ضرورته معتبر شي خواهشات له ضرورته معتبر شي حال چې څومره سموم دومره بدتر شي خواهشات له ضرورته معتبر شي حال چې څومره سموم دومره بدتر شي موږ خو زړونه ډک له هر ماتمه راوړو موږ خو زړونه ډک له هر ماتمه راوړو بختورو ته له درده ژړا ورشي موږ خو یې ډک ویسو ډکې راوړو موږ خو زړونه ډک له هر ماتمه راوړو بختورو ته له درده ژړا ورشي او ستا یارۍ ته شوم د مور له څنګه پورته ستا یارۍ ته شوم د مور له څنګه پورته انسان کله کله خدای ووهي خر شي او زه تمام له غرې و ډک لکه ماښام شم هغه مخکیني شعر کې زدران صاحب خندا هم وه خو دا خندا ډېره بدتره تر ژړا ده که نه ستا یارۍ ته شوم د مور له څنګه پورته انسان کله کله خدای ووهي خر شي زه تمام له غرې و ډک لکه ماښام شم زه تمام له غرې و ډک لکه ماښام شم د چا رنګ ته ورته رنګ د مازدیګر شي زه تمام له غرې و ډک لکه ماښام شم د چا رنګ ته ورته رنګ د مازدیګر شي د کم ظرفو د خبرو ځواب نشته د کم ظرفو د خبرو ځواب نشته د دنیا چغو ته غلی سمندر شي د کم ظرفو د خبرو ځواب نشته د دنیا چغو ته غلی سمندر شي او وروستی شعر دی چې د چا ویشلې مینه دې نصیب شي چې د چا ویشلې مینه دې نصیب شي د وبرنګ د بېکسۍ به ارمان درشي ډېره مننه د نورو شاعرانو د شعرونو لیدو لپاره همدا اوس د شیبه باران یوټیوب چینل ته لاړ شئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ د زنګ بټنه کېکاږئ او د خوندورو ادبي خپرونو څخه خوند واخلئ